السلام علیکم ګرانو کتونکو. څنګه چې تاسو ته پته ده چې روژې میاشت او چاټ دا دواړه لازم او ملزوم دي. کله موږ د چڼو چاټ جوړو، کله د لوبیا چاټ جوړو، او د فروټ چاټ خو تقریبا هر ورځ جوړیږي. نو دې نه علاوه نور انوویشن هم بیا خلک کوي، کله د آلو چاټ جوړ کړي. روژې نه علاوه هم چاټ زموږ ژوند کې ډېر خاص اهمیت لري، لکه دعوتونو کې، پارټیز کې، او دې نه علاوه زموږ نو که د سکول کینټین وي یا د کالج او یونیورسيټي کیفیټیریا، چاټ الته خامخا ملاویږي. نو دې سره زموږ ټولو ډېر ښکلي یادونه هم جوړ وي. نو راځئ چې بیا نن موږ کچالو او لوبیا چاټ جوړ کړو. نو دې لپاره چې موږ کوم شیزونه راخوستي دي هغه به موږ تاسو ته وښیو. دلته موږ یو څو دانې الوګانو له جوش ورکړی دی، دا اوس نرم دي او تیار دي. یو پیالې برابر موږ لوبیا لا جوش ورکړی دی. لوبیا اوس ښه نرمه ده او چاټ به ترې جوړو. یو پیاز موږ ورکوټې کټ کړی دی. تقریبا 2 کشغې برابر موږ املی پلپ راخستی دی. 2 شنه مرچکي ورکوټې کټ کړي او نیم نیمبو. مسالو کې به موږ چاټ مساله، امچور پاوډر، یو تور الایچي پاوډر، مالګه او چټني. دا همغه چټني ده کومه چې موږ تاسو ته ښولې ده چې فریز یې کې ستاسو دنیا پودینه خرابېدلو ضایع کېدلو نه بچ کولو دپاره. نو نن موږ ته دومره اساني وشوه چې موږ ټول شیزونه راغونډول. نو دې کې بس موږ جست یو کیوب راواغستو او ماسته کې موږ واچولو. نو زموږ چټني تیاره شوه. که تاسو دغه ویډیو نه وي کتلی نو خامخا یې وګورئ او ډسکرپشن باکس کې به موږ تاسو له لینک درکړو، نو بیا یې چیک کړئ. شنه دنیا ورکوټې کټ کړي او یو ټماټر. نو اوس به موږ چاټ جوړول شروع کړو. دا چې څومره مسالې او مالګه موږ تاسو ته وښال دا به موږ ښې طریقې سره میکس کړو. دا به اوس موږ په دې باندې برنه واچو په کچالانو. او همدې کې به اوس موږ لوبیا هم واچو. لوبیا تاسو کین ولا هم یوز کولی شئ. چې کومه مساله پاتې وه هغه په دې واچو. شین مرچ کټ کړی څومره چې ستاسو خوښ وي. نو اوس موږ دې کې د املی پلپ واچو او دا هر څه به ډېر ښکلی میکس کړو چې دا مسالو او د املی فلیورز چې کوم دي دا یو ځای شي. کټ کړی پیاز به دې کې واچو چې څومره ستاسو خوښ وي. شنه دنیا او کټ کړی ټماټر او د نیم نیمبو رس. نو چاټ زموږ تیار دی. اوس که تاسو غواړئ نو دا چټني چې کومه ده دا وروسته هم پې اچولی شئ. نو که غواړئ اوس یې ورکې واچوئ، ځکه چې بیا به ذایقه چې کومه ده هغه به میکس شي ډېر ښې طریقې سره. نو اوس په دې باندې موږ چټني واچو. نو زموږ ډېر زیات خوندور چاټ تیار دی. نو که ستاسو زموږ نننۍ د لوبیا او کچالانو چاټ دغه ریسیپي خوښه شوې وي نو بیا دې له یو لایک ورکړئ، زموږ چینل سبسکرایب کړئ او خپلو ملګرو سره یې شیر کړئ. ویډیو کتلو دپاره ستاسو ډېره مننه. خپل ډېر خیال ساتئ. د الله په امان.